السلام علیکم میرا والو یو زلی بیا تاسو هر کلی وایو بخیر اغلی وایو سړی بشو وایو څنګه جماعت تاسو یو سپیشل پروگرام کې بتاو سره مونږه یو 15 منټ چې کم دی ډیر زبردست شانتي پروگرام مونږه تاسو لا د صحت زیره میرا والو تاسو که هغه پاکستان دی که هغه پښتونخوا ده که هغه بهر ملکونه دي اوټ اف کنټری مطلب سمره ډاکټران چې کم دی نو زیات تر د شوګر علاج کې چې کم دی هغه ناکام دي دیک شو ډیر خلکو دا دغه دی چې د شوګر علاج نشته د ډیرو خلکو دا سوچ دی او وایم چې د شوګر علاج نشته ټول عمر به مونږه دغه پیکه چیسکو او دغه پیکه پیکه خوراکونه به کوو صحیح ده خو اوس چې کوم دی د کوټه کلی کې ستاسو نه پټ نه دی ډاکټر اشتیاق رحمان اشتیاق صاحب چې کوم دی په شوګر باندې چې څومره کار کړی دی نو او څومره په خیبر پښتونخوا کې څومره مریضان د شوګر راغلي دي نو ټول ماشاءالله ښه شوي دي دا به زمانه وي دا به مریضان تاسو ته په خپله باندې وي خو یو شی به پس په هغه مریضان تاسو ته مونږ مخامخ کوو چې چا د ډاکټر اشتیاق رحمان اشتیاق صاحب نه علاج کړی دی څنګه چې هغه مطلب دا دی زمونږ خدمت کړی د ژبې خدمت یې کړی دی د شعر و شاعرۍ چې کوم دی د لیک خدمت یې کړی لیک یې ستاسو دپاره ډېر ښکلی راوړ دغه شانتې علاج هغه یو عالم هم دی نو ماشاءالله چې کوم دی اغه له چې څوک هم راغلی دی د شوګر په بیمارو با په مختلف پروګرامونو کې با مونږ په یو بیمارې باندې خبر کوو نن مونږ په شوګر باندې خبرې کوو چې شوګر څوک هم راغلی دی نو هغه ماشاءالله چې کم دی اغه ټیک شوی دی او هغه وایي چې مونږ بالکل ټیک ټاک یو مونږ خواږه خورو نو ډېر زیات خوشاله شوم چې د سوابې په سیمه باندې هم داسې تاسو ته یو ډاکټر ملو شو یو څو ځل باندې تاسو لار شو علاج وکړي او تاسو روغ رمټ شي صحیح ده تاسو به یو شیبه پس چې کوم دی هغه تاسو د هغې د مریضانو چې کوم دی د خولې نه تاسو په خپله باندې اوري ټیک شوه نو مینهوالو ړومبې به زه د ډاکټر اشتیاق رحمان اشتیاق صاحب ډېر زیاته مننه کوم چې مونږ لای ټایم راکو یقینو کې په ایف ایم باندې مونږ به ورته ویل چې تاسو پروګرامو کې اغیل چې یقینو کا د هغې چې کوم دی داسې علاقه نشته چې هلته به د هغې کلینک که هغه مردان دی که هغه پېښور دی که هغه اسلام آباد دی هغه که چارسده ده پېښور دی نوشیرا اسلام آباد چې څومره ځای نه دي هلته د هغې کلینک دی یو ورځ دلته اوزګاریږي هم نه خو مونږ ویل چې د خپل کلي د سوابې خلکه هم خبر شي چې او د شوګر علاج شته او ډاکټر اشتیاق رحمان اشتیاق صاحب چې کوم دی په خپله علاج کوي ټیک شوه نو تاسو به څه چل کوئ تاسو به علاج کوئ د ډاکټر اشتیاق رحمان اشتیاق صاحب نه ړومبې خو به داسې کار کوئ چې تاسو ته زه هیلپ لاین نمبر د هغوی ویم تاسو به طریقه کار څه داسې دی چې هغې سره ټایم اوس هم نشته دومره راته ووی چې یقین وکړه که زه د مریضان اوزګارېږم د اتوار په ورځ هم نو مونږ چې دا خو ډومبې د سوابې د خلکو مطلب دا حق دی چې هغې بهر ځي اسلام آباد ته ځي د ملک نه بهر ځي د شوګر دپاره نو ښه نه ده چې دلته په خپل کلي کې مطلب دا د په خپل وطن په خپله خوره د هغې علاج وشي نو هغې ویل چې ما سره صرف دا یو ورځ یو ورځ مې اورېدونکو ته ریډیو ته ویستې ده چې دا زه راځم او دلته دی زبردست شانتې پروګرام کوم اور بل چې کوم دی ما د مریضانو ته د سوابې خلکو د اتوار په ورځ خو د اتوار په ورځ د سوکرازي نه ما سره بالکل ځای نه یقین وکړه دا د یو ډاکټر صاحب خبره ده ټیک شو نو مینهوالو دا نمبر زه تاسو ته ویم دا به نوټ کې طریقه کار یې سدا سي چې هغې به تاسو له نمبر درکوي چې په دې ټایم او په دې ټایم راشي صحیح ده په دې ورځ او په دې ټایم خالي په ورځ به زیات تر ستاسو هلته معاینه کیږي او خو تاسو مخ کې رابطه خامخا کوئ صحیح ده په دې نمبر باندې 0315 دا نمبر ځان سره نوٹ کې ماته بګورې بلا خلکو تنگ کړو مچ شابه نمبر راکې نمبر راکې دا نمبر ته بیا ویم 0315 81 59 0 59 دا نمبر ځان سره بیا نوٹ کې 0315 81 59 0 59 پدې به تاسو کال کوي صحیح ده تاسو به معلومات کوي پدې باندې چې مونږ کله درشو زیات تر د خالی پورز به تاسو کال کوي نمبر به راخلی ٹھیک شو دا نمبر ته په انګلیش کې ویم 0315 81 59 0 59 پدې به تاسو کال کوئ مینهوالو دا په کم ځای کې دی کله چې تاسو ټوپې ته ځئ نو مینه چوک چې کله راشي مینه چوک ته چې کله ټوپې ته ځئ او مینه چوک راشي ښي لاس ته چې کوم دی تاسو به توشه د ټوپې او د سوابې روډ د کوټا صحیح ده او محله بټی آباد کې هلته چې چا نم تپوس کو ډاکټر اشتیاق رحمان اشتیاق صاحب نو تاسو به خدا دا نمبر مې ته ځکه ووی چې تاسو مخکې رابطه کوئ ځکه چې بیا تاسو ته نمبر ملو شي نو تاسو ته ووایئ چې په دې ټایم راشي نو تاسو به ځئ ځکه چې هغې سره د مریضانو ځای نشته ځکه چې هغې په یو ورځ اسلام آباد کې بل ورځ په پېښور کې او بل ورځ راته ویل چې په اسلام آباد کې غټ بینر لګو چې شوګر سپیشلسټ دومره خلک راغلي وو چې ما سره دوایانې ختم شي مونږ د شوګر دوایانې ونه رسولې نو
چې د یو انسان شوګر داسې چې هغه ټول عمر یې اخره پورې هغه خواږه نه خوري او بیا ټیک شي نو هغه خو به کو خوړومبې به ډاکټر صاحب سره چې کم دی د ډاکټر صاحب د خولې نه وایو چې هغه نه به تپوس وکړو چې ډاکټر صاحب شوګر څه شی دی نو هغې د خولې نه تاسو وورئ ډاکټر اشتیاق الرحمان اشتیاق صاحب چې کم دی هغې ته به وایو چې ډاکټر صاحب شوګر څه شی دی او هغې به تاسو ته په شوګر باندې ډومبې ډاکټر صاحب خبرې وکړي بیا چې کم دی مریضان به زه تاسو ته اون ایر کوم هغه به تاسو وورئ نو ورځو ډاکټر اشتیاق الرحمان اشتیاق صاحب ته مرشا صاحب شوګر دنیا کې ډېر زیات عام دی شوګر شولو او په شوګر کې په ټوله دنیا کې به تاسو نه درځي یو بیمار ټیک شوی سره د امریکې پورې یعنی یو بیمار تاسو داسې چې هغه شوګر مکمل ختم شوی خپې د کټ کې دونه بچ شوي ګردې په شا راغلي چا په خواږه خورولي ما څنګه چې کوم دی نو اتوار پر ورځ کلینیک ته بیماران راځي شوګر والا نو ړومبې ته هم دی ریجې وي یعنی ریجې په مړه باندې خورومه دا د ړومبې ډوډۍ وي وجه دا ده چې بله خلک یېرې خراب کړل او تاسو ته پته ده چې یېره څومره نقصاني شی دی د یېرې متبادل نشته که تاسو مارم مطلب ختم کو پورا لیکچر بھی چونکہ شوگر میں تقریباً 1043 پیج لکھلی چکم زما در ریسرچ ماخذات تھی نو بیماران باغی مانے پویوم چیز اولی وقت رستہ سو دوائن سی واقع دیا یعنی اول ڈانیل او بیا گلوکوپیج او گلوکومیٹا گلوکووینس او بیا گیٹرل فائزر ڈائمکران امارل او سیٹامیٹا او سیٹاگلومیٹا او بیا انسولین وقت سر سر تبایی پا مخ کے روانا دا وقت سر سر بیماری پا مخ کے روانا دا وقت سر سر پریز سختی اخیرہ کہ غنم روڑیم بن او بیا پا پورا دنیا کے سوک بچ نشو زمان یو لیکچر چی بیمار لپائی کے لگون تاکہ ستر گیوں گھڑو چی حقیقت سدے دی چر تطلل غختل او چر تر رسیدل او چر تر روان نی شوگر داغین علاوہ تقریباً زیادہ تر بیمارو بانے اللہ پاک پزل لچے د ګردی بیمارې شولې یعنی تاسو باندې ټولګانو کې ویني چې په سونو خلکو باندې انشاء الله ګردونه کاڼې پروتي ګردی پړسوب شو زخم شو پیپ شو په دې کې به تاسو هغه ټولګانې ویني چې په سعودیا کې یا په نور ملکونو کې وتا اتا ته زره باندې پرشنې لیکلې وي یا چې کم دینه ګردی بند دی وي نو هغه مینوال هم تاسو پکې اوري چې الله پاک په فضل باندې هغه راغلي زما په لاسو ولا الله پاک شفا ورکړي په دې کې به تاسو د بوسیروم ډېر ګڼ بیماران ویني د معدې هم ډېر ګڼ بیماران ویني په دې کې به د زنانه هم راځو کې تاسو ډېر مطلب اولاد اللہ اسلام آباد مکمل ٹکڑی لس لس کالے تبھی گرد بولی اللہ پاک ٹکڑی خدا لیکچر خبر حکومت تاریخ شوی وی باقی بیمار آئندہ نشتا اللہ پاک نعوذ باللہ ستڑ شوی نه چې شفا اختیار بل چاله ورکی شفا اختیار پر نو مغه سکه نو مغه سکه دي زما مثال سره د توت ته پانه دي خدای می چاله خاورې کوي او چاله می سره درکې غواړې بیم دا غنه شکر هم دا غاده کوي خو کم اس کم زه چې تاسو ته کوم انټرویوګان یعنی تاسو وړاندې دی راځي نو پای کې به یو هم دروغ نه دی انډیا د فلم کار باندې چې 400 روپۍ جیب کې واچو دا وایا دا وایا یعنی زما چې سمره انټرویوګان یا په ریډیو باندې وی کا غو په فیسبوک راځي یا کا آینده په هر لحاظ باندې راځي ان شاء الله په زورګونو کې او هر یو کس لګنن مثال په تور په ریډیو کوم انټرویوګان راځي دا غي پته د مینوال نوٹ کی او باقاعده دا غي محلي ته ورسی د پلار پورې پته وي که یو انټرویو چې دروغ ثابت کړو تاسو گواہ ہو سکتے 20 لاکھ روپے دا بس بہت طرف جرمی یو زلی بیا تاسو ته هر کلی وایو په خیر اغلی وایو په د صحت په زیری پروګرام کې دا یو شارټ شان پروګرام موږ تاسو لپاره راوړی خو د ډاکټر صاحب نم ډیر په مینت او پزارو باندې ټایم اغست دی زه تاسو طریقه کار خیمه سومره بیماران چې کم دی نو هغه به صرف په دې نمبر باندې کال کوي د طریقه کار به وته وای چې موږ درس څنګه در شو په کوم ورځ در شو په 0315 81 59 59 اخر کا سوک چې ستړي شوی دی په ډاکټرانو باندې صحیح دو شوګر ټیک شوی نه دی الټا سیوا شوی دی نو اخر خلک برابطه کوي لار شي دا نه ومن نه صرف په شوګر باندې خبر کوم حالان کې د دې چې کم دی سنگ ډاکټر سه په خپل خبرو کې اومه په دې کې د ګردې تورزړی د وښتو غورزیدل د معدې چې سمره امراض دي دا غي د جوړونو دردونه بې اولادي بواسیر ارکونسا د تریخي کاڼي
د بغیر اپریشن چې کوم دی دوی علاج کوي د ګردو چې څومره دي نتا سو تشریف راوړی صحیح ده او بل خبره مینوالو چې زه حیران پدې شوم چې دومره مینوال زما تاسو به سوره او نیر به تاسو سوره چې اغیب زر ته نه وي ځکه چې ما علاج نه رکړ ولې دروغ وایم ٹھیک شو ما علاج زه چې کله زما یا زما مری خراب یا زما تب یا ټمپریچر می سوي ډاکټر صاحب چې کله راضی پدا غرض باندې صرف یو فون وته ځان سره انجکشن هم راغستی او دوه انجکشن بیا ټیک ټاک یو ته ته نیمه گھنٹه کې الله تعالی صحت ورکي خو دادا چې شفای زموږ په لاس کې وي خو دادا نو ډیره زیاته مننه کوم خو چې چا علاج کړی دی هغه وي بے وټه ښه دي ټیک شوه بے وټه هغه به مونږ تاسو ته نیر کوو نو یو ورزمه یو رور طرف ته چې هغه تاسو ته پخپله باندې وایي چې آیا هغې ډاکټر صاحب نه علاج کړی دی نو هغې ښه شوي دي او که نه دا صرف ستاسو د مسلمانان رونو چې کم دي چا چې علاج کړی دی هغې طرف ته ورځو مونږ سره ټایم ډېر زیات کم دی خو ورځمه هغه رور طرف ته هغه به تاسو ته پخپله خوله باندې وایي چې هغې علاج کړی ډاکټر صاحب نه اوس څنګه دي جی جی شوگر 240 240 ہاں جی ہزار میں جی جی ڈاکٹر جی جی الحمد للہ مینوالو تاسو د مریضانو چکم زمونږ او ډیر سینیئر کسان دا نه خ ایجوکیټډ بهر هم ګرځېدلی دي بهر هم تللی دي او راغلی ډاکټر صاحب نه علاج کړی دی دا ستاسو مخامخ دي تاسو واورېدل زه به تاسو ته دا نمبر ویم طریقه کار څه داسې دی کلم چې تاسو ټوپې ته ځئ اول تر مینې چوک راشي چوک کله راشي تاسو ټوپې طرف ته مخې نخي لاس ته چې کوم دی لاره تللې ده پاغې چې لږ یو دوه منټه مزلو کې پیدل دو منٹا نو تاسو تبا بٹی آباد چکم دے یو محلہ دا اگے کی بچانم تپو سو کو ڈاکٹر اشتیاق رحمان اشتیاق سے کلینک کم زے کے دے کورے کم زے کے دے نال تبا تاسو ورشے خڑمبے بدا سے کار کوي چھ دا نمبر زان سر نوٹ کے زان سر ولی کے خلق بے در نغواڑی ما تہ پترا ز پرون دا سے خلق دومرا تنکڑو ما چھ دا ڈاکٹر سیم نمبر ما وتی اگی سر ٹائم نشتا خو زیات تر سبا روز سکم دا نو تاسو نن با رابطہ کوي نو سبا به تاسو نمبر اخلے صحیح دا 0315-81-59-59 یو زلے بیارا تو بیم 0315-81-59-59 0315-81-59-059 پدے بتاسو زمونگا چکم دے روح الامین صاحب چکم دے یدی اسسٹنٹ دے اغی سر با رابطہ کوے نمبر بتے اخلے چھ سا ٹیم لدرشو کم زیتے درشو صحیح دا دی کلینک چکم دے اسلام آباد کی دی نو شہرہ کی دی پشاور کی دی کچرے تاسو آغا زے کے رسد ہوئی نو تاسو آغا کلینک معلومات تے گورا کہ تاسو مردان تتلے شے نو دا مردان نمبر بتے راواخ لے کچرے تاسو پی خور تا والا تلے شے نو پی خور کے بوسر ملاوے گے کچرے تاسو والا نو شیرہ کے راتلے شے نزدی ہے دا جانگیری ہے نالتا بتا سو رازے کہ اسلام آباد کے سوک آواز ہوری نو زمونگ اسلام آباد آواز سے کم دے اگر کلیئر دے خواہ ریڈیو آل تاوری دی کی گی نو تاسو با آل تا پدی نمبر بانے رابطہ کوے صحیح دا پدی نمبر بتا سو رابطہ کوے 0315-81-59-59 پدی بتا سو رابطو کے او تاسو با نمبر زان لرا واخ لے ننم پا شوگر خبر اکڑے انشاءاللہ دا غشان دا سبابا انشاءاللہ بیا دا ڈی ٹیم کے پروگرام بھی او اللہ دے تاسو لصحت در کی اللہ دربان خپل رحم کرمو کی ڈاکٹر اشتیاق رحمان اشتیاق سے نن مونگ سرا چکم دے پا 15 منٹ لا وقت را کرو نو ڈیر زیادہ مننکو شکریہ دا کو خواد آباد بریالیو سے دلویلہ پامان